سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. Tu hi meri Maula, tu hi meri Maula. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. Tu hi meri Maula, tu hi meri Maula. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. Tu hi meri Maula, tu hi meri Maula. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. Tu hi meri Maula, tu hi meri Maula. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. Tu hi meri Maula, tu hi meri Maula. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. Tu hi meri Maula, tu hi meri. سلام دادا مجيب الرحمن کوم دین راغلی دلن نټل تل نه راغلی څه مسله دی ما د عملي مسله او د خپل نشانه اچھا چې ته وایې چې د بهر نه راتله جاز نه پس کې چوټ کړای وي تکلیف ډیر وکړ پس کې چوټ کړای وي جاز نه ویلچیر کې ویل چیر کې کور کې په کټ پروت ګرځې دی نه شوې نه چرته ډیر تکلیف کې نشوي کړی کنه ډیر تکلیف کې اوس چې ما ته وې چې ما خو تراشه الته کټ نه نو ته کودې دلای چې ما خو تراشه علاج ته کوم په خپل خو ګرځېږي الحمدلله اندازې مونږ په په خپل خو ګرځېږي کنه ګرځېږي شاید درد کم شوی کم شو تکلیف کم شولو ملا په خاطر خلاص شولا بس د علاج نه مطمئن ان شاء الله مطمئن الله دې آسان کړي اچھا صحیح السلام علیکم